مجنون پا لیلا عاشقو من دی بیوالی کل یو خوا کل بل خوا کل بل خوا او دا مجنونو قیسی نمو قیس مجنون لیوانی تاوی دا دیرو مندو ترلو دا وجن خلقو پا لیوانی مشور کرو چا لیوانی خشتاو دیر خکولیو او لیلا تک تورا وا تورا نو خلقو بوی چه دا لیل شپیتا وی تک تورا وا نو مجنون تا چاوی چه تا سمر خشتے اسمر تورا وا دا خدای شان دے او پس لیوانیو دا دا بدی شو دا دی بدی شو دی نو خواب اولا دی لیلا تا خلقو وی دا خدای نیک بختی تا خوو گورا دا لک سمر خشتا کولی در پس لیوانی پنورونو گردی پا مندو سر دیوی نمی دی خواخ نمی لگی اما جنون تا خلکوی گورت تورا چوڑای دا سب پی کیدان دی لیوانی کردی دی وی تاس و تا زمان پسترگو ندی کتلی تاس و زمان پسترگو ندی کتلی تاس و پخبر استرگو گوری نو چی دا دیر پلار خوب بچی خوب کیگی نو پلار تیرا دا بچی بیت اللہ تزو یو دوا لدی بوزما او خیری زی خود دوا و مغا دی یه دا خدای نو غوالو چی دا دیگا مخلاص شی بلار پا مخا که اگه زمانه که قرش کمو بیت اللہ تی بوتو او دا بیت اللہ پا غلاف که ولا سر وردن نکن او بلار و تاوی بچه جاری و تا بلار بچه زی یو دوا کم امین پی وایا وایا بابا وی وایا بچه اللهم ارحنی من لیلا و حبها یا اللہ ما دا لیلا و دا غید منی نا دمکا اللہ ما دا لیلا و دا غید منی نا بچی دا دواوکا کدا دیگا مخلاص شدہ پنورونو گردے دا پا بارانونو کی منڈے ویو دوڑے چی دی نشتا غرک شوے اللہ وایا بچی غلے دے اللہ بچی وایا کن اللهم ارحنی من لیلا و حبها اللہ دا لیلا و دا غد منی نمی خلاص کی ما دا مکا خوشاو بچے دے سوئی لاسی اچھت کر اللهم من علی یا من علی بلیلا و حبها خدایا یو احسان خورا سرو کا یو احسانو کا ادا کی دا دی لیلا سر خو من نور زیادہ کا دا دے لیلہ و دا ہمینہ نورا زیادتا کا پروردگار احسانو کا او پلار علتا پی پا سکونو پلتو شورو پلتا مردارا حلاک شما راوستی چی دی غم بخلاسی نو تخو نور غواری تخو نور غواری نو یو شیری و تاوی یو شیری وی اللہم لا تسلبنی حبها ابدا یا رب لا تسلبنی حبها ابدا یرحم اللہ عبدا قال آمینا یا اللہ دلیلہ دا مینہ خمانا چھتے لرنکی اس بلاتا لرستے دے دے سکھئی یا رب لا تسلبنی حبها ابدا اللہ دا دلیلہ دا مینہ مانا لرنکی درن اخوانکی یرحم اللہ عبدا قال آمینہ خدای زما پا دی دوا چی کم بندا آمینو وی پاغم رحمو کی مطلب دا چی بابا آمین پی ہوا چی خدای زبا دی رحمو کی آمین پی ہوا چی خدای زبا دی نو واقعی چی مین علاکی راشی بیادا سی مین یا نپنوری نپنوری نپبادی نپبارانی مجنون تا که ناسته نو لیلا تا چاوی اگه پاگل خوراغلی دی اگه زنگل که دلتا ناسته ویدی سخوری ویسم سخوری پلار کوفری دلتا نیشتا او نی پتیشتا و نی سزمیدارشتا نو یو وین دلی یو جام پیور کردی دادی نیک بخلی یو سکی دا خوز جام پیسه با مجنون لورا سیده چه پیورا سیده مجنون تا اگه وین زوی اندار پیور سکا اگه غریب پاپا یو کم زیب او پا خپلی شک که پروتو دا پیوز کوئی کم دیو دای کم دیو نرول دا لیلا را کردی پیوز کل تاریخ کی خدا قرار دی چی خوشحال شو پیوز کل اسی دا پا دیلکی وی ما پا دیلکی چی وطیوی چی دا لیلا را کردی چی دی غریب بسون پا غرود دا چور لکونا والی ہے ایسی بزد دا نخری بے کردی او دی پوری لیلا لاس جنگی دلی دی دا
هغه پلاس د چیلې نه اوتی دی او غیره لپیو کې چولې نظر چې سپېخ خپل دیواله خپل چې په به تیرې دل څنګه په اوس گل سال لیلا بل جام ورکو او یو بل چې تاسو خبر شو چې لیلا خو په ورکی هغه راغی د دې غریب نه مخه تا وره خغونی وو او ورخ پریو او چې دې په ولل دی وینځ سارلا دا بل ورته وای دا چې کوم مجازي عاشق دی وسکه وې دا لیلا مجنون دی عاشق دی دا په وې زه مجنون يم زه عاشق یم زه لیوانې مړول جوړې نشتا دا دې ویلې راځه دې په اخبار پاتې شو او لیلا په ور کوي او وین دی وړي دی بل ور کوي دی مجازي لا هغه حقيقي پاتې دی یې سوره دې تیرې شوې نو لیلا وی چې را دا ورګه ګورو دا مجنون خو نه دی خبر چې په چاله تلی دی او ګورو چې دا واقعي دی عاشق دی په ما باندې او کدا څنګه شپ لګي نوی دې ته ودا سه او کنه دا جام یو سا او دې مجنون ته وای چې لیلا وینا غواړي پته به وسولې او چې دلا ورغه او چې چا پیس کلی و مجازي او ته وی چې جام یو له او دې په پې دې راو نه وینن په نشتا لیلا وینا غواړي وی پیراولا وګیما وګیما پیراولا وینن پنیشتا لیلا وینا غواری وی پیراولا وګیما وینن وینا غواری وینا او دسو وی وینه والا غلی ونه شاتن است زپایو والے جو پیدا سرای اورکا کنی وینا غنا نو غلا چی ورغی وی لیل اغي غریب خو یورس پیس کلی باقی خو دی بل والی زالیم ورقی و بشیر جان ناز تو بشیر جان ورق می بل چی خود والی نا غبل چی دی اغلا ورقی غاز دیلا جسنگ ورقی و دی بیلا لا لیلا پیغ و بینا خو آیا ورد غریب سکریو پلو ایراکا نا پا یو اندام که ستن مندی و بینا تلو بز اذا لاس پیخ و خی اذا مخ پیخ و خی اذا خپی بیخ و خی اذا خیٹ بیخ و خی جامع و لندک نو دا چې مونږ وایو د وینې مجنون د پایو نه او بګېږې مونږ د پایو